زغو ډیر زلا دوایم چې دی خوراکه کی چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کومه طریقه ده چې پر هغه طریقه باندې سړی خوراک وکړي نو ظاهرا هغې خوراک په هغې کې برکت راځي او د برکت اثر دا دی چې د انسان په بدن کې د هغې په خاطر باندې قوت راځي او د انسان په زندگی کې د هغې په خاطر باندې راحت و سکون راځي. نو زه خو ډېر ځله پر دې ظاهر باندې لګیا یم، لیکن چې کوم چاته الله تعالی د بصیرت سترګې ورکړي دي د هغې نظر در باطنه پورې رسیږي. هغوی دا وایي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خوراک چې کله هغې کې برکت راس، نو د برکت په خوراکه کې یو اثر دایي چې کله د انسان په مزاج کې د برکت والا خوراکه راس نو بیا د انسان په دماغ کې د نیکو اعمالو جذبات پیدا کیږي، د انسان په مزاج کې نورانی فکر پیدا کیږي، بیا د انسان زندگی کې د نیکو اعمالو شوقی او بیا د انسان ژوند د نیکو اعمالو ادا کولو برپا کولو په شکل باندې تیریږي. لیکن کچیرې هغه خوراکه کې برکت نیسی او دی هغه ذرې نه وڅټي چې کومې د ده پر ګوتو باندې لګېدلې دي او د هغې په خاطر د ده خوراک بې برکته سي، نو د بې برکته خوراکې په خاطر د انسان په دماغ کې ظلمت و تاریکي راځي او د ظلمت و تاریکۍ په خاطر باندې د انسان په مزاج کې د ګناه خیالات و جذبات پیدا کیږي او هغه خیالات و جذبات بیا انسان دې ته مجبوره کوي چې انسان ضرور په یو عمل نه عمل کې د ګناه په اشکالو مبتلا کوي. نو زه خو ما مخکې دا درته وویل چې ظاهرا خو د خوراکۍ د برکت په خاطر د انسان په مزاج کې آسودګي و آسانی و راحت و سکون راځي او د انسان په جسم کې قوت راځي، لیکن چې کوم چاته الله تعالی د بصیرت سترګې رڼا کړي دي هغې بیا دا وایي چې د دې خوراکۍ د برکت په خاطر د انسان په دماغ کې نورانیت او د نیکو اعمالو جذبات راځي او چې په کومه خوراکه کې برکت نه وي د هغې په خاطر د انسان په مزاج کې ظلمت او د بدو اعمالو کیفیت پیدا کیږي. حضرت مولانا یعقوب نانوتوی رحمه الله د حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ استاد دی. حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمۃ اللہ علیہ په خپل د هغې واقعه را نقل کړې. هغه وایي چې دی په خپل عصر کې د دارالعلوم دیوبند د لوی مدرسې صدر المدرسین د ټولو مدرسینو مشر، نو یو ورځ یو چا یو ځای میلمه کړې چې کله د هغې میلمستیا له رالی چې دا یوه ګوله یې وخوړله درستون یې تیره سوله، دا ور معلومه سوه چې د دې سړي چې د زندګۍ کوم کاروبار دی دا ګډوډه دی، بس نه پقه یې پر هغه ځای کښې شو. بیا دی په خپلو حالاتو کې لیکي چې کله زه در خپلې کوره پورې رالم د هغې وې ګولې اثر دا و چې بیا در دوو میاشتو پورې زما په دې مزاج کې ظلمت و تیاریکي وله او زما په عباداتو کې ما ته سستي و غفلت و او زما په دماغ کې به د ګناهونو خیالات و فکرات راتلو او زه به د خپل ګمان او زه د خپلو خیالاتو دې ته مجبوره کولم چې کاش پلان ګناه وکم پلان ګناه وکم پلان ګناه وکم. دا د یوې ګولې چې هغې د برکته څه خلاصه ګوله وه او هغې کې ظلمت و تیاریکي و د هغې په خاطر زما زندگی بیا دوې میاشتې په مشقت کې تیرېدله. زه دا وایم چې ظاهرا د دې دوو خبرو د چا په دماغ کې څه تړاو دی سره چې یاره یوه ګوله مې د حرامو درستونې تیرې کړه او زما په دماغ کې د ګناه جذبات راتلو خیال زما پر مزاج تیاریکي راله. نو موږ سهار و ماښام په دغه خوراکه کوو دغه نفقه کوو، لیکن نه په پوهېږو نه د مزاج په تاریکي باندې پوهېږو. زه دا درته وایم چې دا بې لاشوبه ښکاره خبره ده. زما استا مثال د هغې تکې تورې کپړې دی چې ډېره خیننه سوي، پر هغې باندې که لس تور داغه ولګوي پر هغې باندې توروالی نور اثر نه کوي، نه پر هغې باندې بیا هغه تور داغ معلومېږي نه د هغې تور داغ په توروالي سړی پوهېږي، ځکه کپړه وختي لا د داغو په وجه باندې تکه توره ګرځېده. لیکن چې کوم چاته الله تعالی صفا مزاج ورکړی دی چې کوم چاته الله تعالی داسې مزاجونه ورکړي دي چې هغې د ګناهونو صفاکه زندگی تیره کړه، د هغې مزاجونه داسې دي لکه یو صفا انداره او پر صفا انداره چې یو داغ ولګوي د هغې تاریکي او خیرنوالی دستي ورباندې ښکاره کېږي. چونکه هغه مزاجونه صفا او پر هغې باندې د دې خبرو اثرات معلومېدل، لیکن زموږ مزاجونه چونکه ډېر ګډوډه دي نو ځکه پر موږ باندې د دې ډېر اثرات او د هغې څه اثر پر موږ باندې نه محسوسېږي. خو بهرحال د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نفقې
د خوړلو طریقه دا وه، د هغې یو سنت طریقه دا وه چې کله به هغې خوراک وکړي نو تر هغې وخته پورې چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خپلې ګوتې مبارکې څټلي نه وای، تر هغې وخته پورې نه ولل دا لاس او نه د غرکم په یو تولیه او پټوالو په دې باندې صفا کوي. او حکمت هم دا بیانوي چې نه معلوم چې په دې نفقه کې الله تعالی برکت یشی دی او برکت د دې نفقې په کومه حصه کې ماته پاته دی. او د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام عادت هم دا و، او د ده هدایت او سنت طریقه به هم دا وه چې کله یو سړی ګوله راپورته کړي پر سترخوان باندې، که چیرې هغه ګوله پوره ګوله یا د ګولې یو حصه د سړي څخه پر مځکه باندې یلس، نو بیا دې هغه د مځکې ګوله د سترخوان ګوله دې بیا راپورته کړي. که چیرې پر هغې باندې یو څه خاشه ماشه او نور څه ضررمند شی لګېدلی نو د هغې دې صفایي وکړي او هغه دې وخوري، ولا یدعها لشیطان، هغې دې شیطان ته نور پرېږدي. نو دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقه وه چې د خوراک کولو په وخت کې که چیرې د انسان څه پر سترخوان باندې ګوله ولویږي نو د هغې پرېښول نه، بلکې په دې مزاج کې داسې عجز پیدا کول او ځان دې ګولې ته مجبوره ګڼل او دا ګوله راپورته کول او د هغې څخه هغه ازې لرې کول او د هغې څخه وروسته هغه خوړل. که چیرې بالفرض هغوی په داسې ځای کې ولوېده چې هغه بالکل د راپورته کولو نه د هغه د خوړلو نه ده، نو بیا خو په هغه ځای کې د دې گنجایش او اجازه شته چې سړی دې نه وخوري، لیکن هغې د الله تعالی رزق دی، د الله تعالی رزق قابل قدر دی، د هغې احترام و قدر کول، بیا راپورته کول پر یو دای ځای باندې پر یو دای ایښول چې یا حیوان د هغې څه نفع واخلي یا کم سې کم د هغې بې قدري و بې عزتي خو نه وسي. دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقه ده، او په دې نیت باندې نه چې زه په داسې معاشره کې یم چې د دې خاطر باندې خلک پر ما باندې خاندي، او په دې نیت باندې نه چې زه په داسې معاشره کې یم چې خلک به ما څومره بې تهذیبه انسانو بولي چې یاره د مځکې ګوله هم راپورته کوي، د سرخان هم راپورته کوي او د یو وږي او د حارسمند انسان په شکل باندې په خوله چیخي. په دې نیت باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت پرېښول او په دې نیت باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنتو سره بې وفایي کول دا د مسلمان د شان سره نه دی.